د ملا یعقوب له سفر وروسته پاکستان لخوا طالبانو ته تازه خبرداری وایي په سرحدي ځایونو پاروونکي اقدامات مه کوئ. جزئیات هم دلته وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. تورخم کې له جګړې او د کونړ فرضي کرښې ته د ملا یعقوب سفر وروسته چې هلته تازه پوستي جوړیږي. تازه خبر دا دی چې د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت په افغانستان کې د طالبانو له سرپرست حکومت وغوښتل چې له زغم څخه کار واخلي او د افغانستان پاکستان پر پوله له پاروونکو اعمالو څخه ډډه وکړي. د پاکستان د بهرنیو چارو د وزارت ویاند ممتاز زهرا بلوچ په اسلام آباد کې خبري غونډې ته دا څرګندونې د تورخم د نښتې په تړاو وکړې. نوموړي ویلي پاکستاني ځواکونو اوس هم زغم کړی چې افغان لوري ته سخت ځواب نه دی ورکړی، خو که راتلونکي کې داسې اقدامات تکرار شي نو ښه پایلې به نه لري. یاده دې وي چې طالبان په بېلابېلو ولایتونو کې فرضي کرښې ته نږدې پوستې جوړوي تر څو له پاکستان څخه د داعش د راتګ مخنیوی وکړي. بلخوا په ننګرهار ولایت کې د طالبانو مطبوعاتي دفتر نن وویل چې پاکستاني چارواکو د تورخم لاره د مسافرو پر مخ بیا تړلې ده. د مطبوعاتي دفتر په خبرپاڼه کې له مسافرو غوښتل شوي چې تورخم ته له تللو ډډه وکړي. په ننګرهار ولایت کې د پولیسو قمندانۍ سیمه ییزو رسنیو ته وویل چې دا لار وروسته له هغه وتړل شوه چې پاکستاني چارواکو د ډیورن کرښې بلې غاړې ته د ماین له کشفولو وروسته عملیات پیل کړل. پاکستاني چارواکو تر دې دمه په دې اړه څه نه دي ویلي، خو وروستي خبرونه وایي چې پاکستان دا لار بیرته پرانیستې ده. د تورخم لار د پنجشنبې په ورځ د اګست په 14مه د څو ورځو لپاره له تړل کېدو وروسته د مسافرو پر مخ پرانیستل شوه. تاسو په دې اړه څه نظر لرئ؟ کومنټ کې شریک او چینل هم سبسکرایب کړئ.